پرمن صاحب مخکې دلته بحث وشو، زمونږ بحث همداتن د اساسي قانون په تطبیق باندې دی، لیکن اساسي قانون کې چې کوم خواله ده یا نیمګړتیاوي دي تمن شته ده او هغه بیل بحث دی. مخکې څو موارد یا شول جنرال صاحب دوستم خبره یاد شوله، د قومندان د امنیت یو 15 کلنې جنۍ خبره یاد شوله چې کلونه کلونه زورواکان ساتي، تجاوز کوي ور باندې، او دا غنه روسته بیا مغه خلکو ته تسلیمل کیږي. دا خبره بيخي رسنه بيخي عامه در تاسو ټولو ولیدلې، وس خصوصا جنرال صاحب دوستم چې ماوین د رئیس جمهور دی، هغه د مصالحو کسان سره راغلی دی، دغه د کابل کې دی او دغه جلب صادر شوی دی دغه د خوانه سره روانې د خوانه. لیکن وس ک څنګه کیږي دغه نرسم د رئیس جمهور دا خبره چې قانون د هر څه نړول دی، قانون د هر څه نړول دی، که د قومندان د امنیو جنرال صاحب دوستم او د کسان لول دی کې شک نشته چې قانون د هر څه نړول دی. نه عملاً څه دی؟ نه ځانه اصولي خبره هم دا ده، کنه ارزښت هم دا ده البته، اما عمل کې ګوري اوس مخصوص تاسو د وختونه په ځواب کې کمنګه د جنرال عبدالرشید دوستم سوابق په پام کې ونیسو، ممکن دغه د سې د توقع وړ کس نه وي چې مثلا موږ لغه نه توقع وکړو چې دای د اساسي قانون تطبیق کړي، ځکه دغه سوابق ټول ته معلوم دي، اما رئیس جمهور به تطبیق کړي. زه غواړم د خبرو وکړم، جنرال دوستم د افغانستان د جمهور رئیس لومړی مرستیال دی، د ټول کړنې د افغانستان د دولت او د افغانستان د ملت په حیثیت باندې خپل اغیز لري، یعنی دغه کومه قضیه چې په دروستیو کې دی که حساب د انجینریش جدي مسله کې اند د افغانستان هغه حتی حیثیت په ملي کچه باندې د سوال سره مخامخ کړی دی. دلته څه مسله مهمه دي؟ ګوري هغه شخص بوله اختطاف کړی دی، دغه ازادي نقض کړی ورته، دغه انساني کرامت ته سپکاوی کړی دی، همدارنګه هغه تعذیب کړی دی، شکنجه یې ورکړی دی ورته. دا ټول د اساسي قانون ارزښتونو کې نقص وی دی په دې مسله کې. بل مهم موضوع څه دی؟ هغه د مساوات مسله اوس موږ زه خبره کو، اساسي قانون وایي چې د افغانستان ټول اتباع د قانون په وړاندې مساوي حقوق او وجایب لري. ښه، همدغه نن هم څه موږ خبرې کو، که چیرې د کابل نیوز یا وطن خبرې لاړ شي د کابل ولایت د امنیت قمندانۍ سره خبرې وکړي، دوی معمولا لس کس هر اقل گرفتاري به ولري، ممکن ډېرې وړې قضیې واوسېږي، خو داسې جرم دی. اما تاسو دغه حکومت یا دغه دولت څنګه کولای شئ د افغانستان خلکو ته ووایئ لکه نن چې دوی خبرې کولای شئ دوی اساسي قانون تطبیق ته ژمن دي؟ دا څه رقم مساوات دی چې په دونه لویو قضیو کې چې د افغانستان حیثیت په نړیواله کچه باندې د سوال سره مخامخ کړی ده، هېڅ اجراءات نه کیږي. سمه ده تحقیق شروع سوی ده، اما تحقیق د یو اړخ نه شروع سوی ده. هغه څوک چې شکایت کوي د جنرال دوستم په وړاندې دغو نه تحقیق سوی ده، اما کله چې دوی راغوښتل سوي دي دغه باډیګاردان او کوم کسان چې وسره او په دې جنایت کې هغه راغوښتل سوي دي، په دې برخه کې روسو پر هیڅ اجراءات نه لسی، هغه غزر سوي نه ده. نو جواب ورکړی دی چې دغه جلب چې دی دا غیر قانوني دی او څوک حق نه لري چې ماوین رئیس جمهور وروه. بله، دا رقم دا بیا بل جرم دی. مخکې استاد کوم اشاره لودل د یو ارزښت په توګه د افغانستان د اساسي قانون چې زمونږ ولست زمونږ ملت زمونږ هیواد سره مهم دی، دلته اوس خبره ټول د نظام ده. هغه نظام ننګي، هغه د خود مختاری د اعلانونو خبرې کوي، مستقیم غیر مستقیم، دا به نور جرایم دي چې وروسته لغنه بیا نور پسې کوي. چې دا شرایط تهدید دي، قضا تهدید دي، نظام تهدید دي. دا شرایط چې دغه سي دي، رئیس جمهور ته به دا خوا چې نن ورځې ویلوي چې قانون زمونږ د ټولو مشکلات سره بیا هم ښه قانون دی، لیکن عملا اوس یو بیچاره قانون دی، دغه مجبوریتونو دغه قانون لاسو پخې تړلی دي، دغه خپل مشکل د ملت سره شریک کړي، او که داغه پسې دغه د دعوا کوي چې قانون د هر چا نړول دی، قانون په ټولو باندې تطبیقیږي، زه د دریو قواوو مشر یم او ټولې قواوې په ازادۍ خپل عمل کوي، کله چې یو عام فرد یو عام افغان زه او ته د رئیس جمهور دا خبره اورو، هلته د اشتي خبره اورو، هلته د زارې د امنیت قمندان خبره اورو چې د خلکو په خزه باندې خلک مجبورې چې خزه طلاق کز کز مو سره رابطه ده، هلته د یو 15 کلنې جنۍ قصه ورو چې په کلونو کلونو ساتل کیږي او بیا هیڅ همدغه خبره پاتې کیږي، نو هغه د قانون ته به
دا هم سړی په دکه احترام سره پاتې شي. اوس مهم هم دا ده ان کله چې موږ اساسي قانون لرو، ان د دې لپاره چې دغه زموږ نظام بنسټونه پکې قوي شي، زموږ خلکو باور په نظام باندې زیات شي، یعنی خلک خپل د ټولنې د غړو په توګه باندې احساس د مسؤلیت وکړي، د اساسي قانون په تطبیق کې مرسته وکړي، پیروي وکړي، د نقص په صورت کې شکایتونه وکړي، یعنی تر څو دا په یو ملي ارزښت باندې بدل شي. همدغه تفاوتونه، همدغه تبعیض دی، همدغه مسایل دي چې خلک دې کلقه نه نیسي. لکه تاسو کوم مسله د هغه ویلې دی، کوم نجلۍ خبره مو کړله کنه، هغه موضوع دی چې نه پټنده ده. اوس وګورئ، نن رئیس جمهور په ډېر لوړ غږ باندې وایي چې هیڅوک له اساسي قانون نه پورته نه دي. مثلا دوی باید نن دا خبره کړې، زه وایم دا خبره دا ملت چې ډاکټر صاحب غنی مشر کوي، جمهور رئیس دی، دا هغه د ولسمې وتلسمې پېړۍ ملت نه دی. اوس رسنۍ دي، میډیا ده، ټول خلک په دې پوهېږي، د اساسي قانون هم خبرې ټول مسایل. دوی باید ویلي وای چې موږ دغه دغه ستونزې لرو، حتی هغه خپل مجبوریتونه یې د ولس سره شریک کړي وای چې ما په دغه دغه اساس باندې اساسي قانون نقص کړی دی. ګورې یو لنډ مثال درته وایم، د مشرانو جرګې انتصابي غړي د 15 کال لپاره ټاکل کېږي، دا موقت دندې دي. 15 کاله بشپړ سول، رئیس جمهور حکم ورکوي یا فرمان ورکوي نه پوهېږم، ځینې اسناد پټ هم ساتي، اگر رسنۍ ته هم راځي نه، ځکه د وکیل ځان مشکل لري. سیدار خپل کار ته دوام ورکړي، یا په کوم اساس ولې دا د اساسي قانون نقص نه دی؟ دغه موږ چې د ولسوالۍ انتخابات ونه کړل، دا خو د 15 کلو ستونزه ده. د مشرانو جرګې نصاب تکمیل نه دی. دغه د مشرانو جرګې هغه غړي چې په تېرو دوه دورو کې راغلل، په قانون کې رایه ورکړل، هغه د قانون مشروعیت سوال سره مخامخ دی، هغوی نورې پرېکړې کوي. دا ټول دغه مشروعیت. بله موضوع څه دی؟ ګورئ، د په بیلابیلو برخو کې، حتی یو شی چې ډېر مهم دی، زه غواړم هغه ووایم. اساسي قانون چې دي اکثرا اصول دي، د دې اصولو د تطبیق دپاره فرعي قوانین باید وضع سي، تر څو هغه ته د تطبیق زمینه مساعده سي. مثلا د دولت د اساسي تشکیلاتو قانون په تېرو حکومت کې پاتې سه، اوس هم څوک علاقه نه ورسره کوي. د محلي ادارې قانون پاتې سه، زمونږ حتی ساختار هغه جوړښت د دولت او د حکومت داسې دی چې د اساسي قانون سره سم عیار سوی نه دی. مثلا زه پوښتنه کوم، تاسو وینئ د رسنۍ نه راوځي وړاندیز شوی د چارو د ادارې د رئیس له خوانه چې د دغه کس یا د دغه میرمنې یا د دغه کس دفتر لپاره 2 میلیونه افغانۍ بودیجه اول ته د جمهور رئیس امر وینئ چې اجرا کړي، ورته منظور کړي، د کوم اساس باندې؟ د جمهور بیلابیل. بله بله، بیلابیل ادارې. مثلا ګورئ، د دې ملکي خدماتو برخه کې زمږ همکاران نه، یعنی ستاسو مطلب خو زه چې ونه کوم نتیجه اخلم، دا دی چې اصلا اراده هم نشته دی د اساسي قانون، یعنی د اساسي قانون ته احترام موجود نه لري، اراده هم نشته دی چې دا تطبیق شي، او د پخو لاندې کول د ورځې په یو معمول باندې بدل شوی دی. بالکل ګوري، دا ډېره واضح مسله ده، واضح په دې شکل ده چې هغه بحث د سیاسي فساد دی. کله چې موږ د اساسي قانون د نقص عواملو ته ورګرځو، ځینې ستونزې اساسي قانون کې شته، ځینې په جوړښتونو کې شته، د سیاسي ارادې د نشوالي مسله ده، بل د سیاسي فساد مسله ده. ممکن ډېر څلوېښت کورنۍ چې په افغانستان په مرکزي او په محلي اداره باندې حاکمې دي، که چېرې اساسي قانون په بشپړه توګه نه 50% هم تطبیق شي، د دې کورنۍ واکمنۍ له منځه ځي. صحیح، د څو کورنیو واکمنۍ قرباني ده. زمونږ ټول ملت، یعنی زمونږ په لاسګونو ملت اساسي قانون چې قرباني ده، هم ملت قرباني ده، د څو کورنیو د ګټو قرباني ده. انصاري صاحب، یو بل موضوع چې دلته موږ داوا د اساسي قانون د برلاسي کوم کنه، رئیس جمهور لګیا ده دا وایي چې نن څه خبر کوي چې ارزانه قانون ویل زه درې قوه مشرم، او درې وړه قوه په ازادۍ باندې خپل کارونه سرته رسي. ولسی جرګه مقننه قوه ولګېدله، یو تعداد وزیران یې سلبي صلاحیت کړل. رئیس جمهور دغه بحث موجود و چې په غیر قانوني توګه سترې محکمې ته مراجعه وکړله، و سترې محکمې وویل چې دا زموږ کار نه دی. داغه نو سم دا وزیران لګیا دي خپل وظایف ته ادامه ورکړي. نو کوم ده د قانون، ام د قانون لاسبره، او ام د درې وړو قواو د ازادۍ د عمل ازادي چیرته ده؟ لبه د مرغه مخکې اشاره وکړه چې په افغانستان باندې یو نوو
داسې دغه کده دولتونه مختلف دولونه وی چې استبدادي دولتونه او شاهي او شاهي مشروطه او بیا یو نوې دیموکراتیک نظامونه دي چې د غرب د سیاسي فلسفي په اساس د انتخاباتو لمخي حکومتونو مشران ټاکل کیږي او بیا غوی خپل سیستم جوړوي د غسی پارلمان یا مقننه قوه او قضایه قوه او اجرایه قوه هم د پارلمان یا ولسی جرګې نه رائے اخلي. مونږ تاسو کې وګورو په ولسی جرګه او مشرانو جرګه کې د وسنی ولس مشر په نوم یا د ګډ حکومت د مشر په نوم چې څوک ناس دی د لاس وهنه د زینو کسانو تحمیلول ورسته لاغي چې وختي پوره د افغانستان د ملت په شهرګونو باندې چې د ټولي ولسی جرګي او د مشرانو جرګي د یو شمیر سناتورانو تحمیلول دي د قانون خلاف د دغه اساسي قانون خلاف د دې ترڅنګ هغه مسایل چې د وزیرانو په اړه تاسو د استیزاسو وزیرانو په اړه ورته اشاره وکړه کاملا یو غیر قانوني او د اساسي قانون صریح خلاف کارو چې د وسات قانون سره خلاف کار او ام د درو او د مشر په توګه بالکل دی وی قوی اجراتو ته نه احترام نه دي ولسی جرګه مقننه قوه او تصمیم نسی چې حق ده او د غنام لیکي نو دغه احترام دی قوی ته او ارزښت دی قوی ته څه شو نو ورکول لو یستون زم دغه د چی هغه څوک چې ځان نړیوال متفکر او د درې واړو قواو مشر غنی هغه قانون ته احترام نه کوي. همغه قانون چې د حارس او پاسبان او ساتون کې غنل کیږي او د باید د نورو په وړاندې د غینا دفاع وکي د پخپلې د پخولاندې کوي کله چې وبد پورته نه خړی شي نو لاندې هر سړی پکې بیا مايان نسی د پخپل په صراحت سره اساسي قانون د پخولاندې کوي مقننه قوه سره د دې چې غیر مشروع ده مګر تا کې نه ولي ملت خونه ده کې نه ولي د ملت انتخاباتو کې بالکل انتخاباتو کې کنه مشروع وي او کله چې ته پریکړې نه مانی د قانون په اساس پریکړې کدا غیر قانوني وي او پریکړې نه مانی نو ولي د کې نه ولي ولي ورته وزیران لګي د آیا د دې لپاره د ور لګي او چې دوی د مالی وزیر غوندې پیسې وشندي او یو څلو څو رای واخلي د دې په خاطر چې دا قوت لا زیات وخه کنه د دې لپاره د لیګلی وي ک دوی بې کفایت وي دوی ظرفیت نه لري دوی قوت نه لري چې د افغانستان د دغه مستضعف او غریب او بیوزلی ولس هغه انکشافي بودیجه چې دوی ته ټاکل شوی و چې ورته کلینیک جوړ کی ولته مخابراتي سیستمونه جوړ کی ورته مکتب جوړ کی ورته نور امکانات کې مکتب ته قلم او تباشیر ولېږي کرسی ولېږي هغه معلم ته سم تنخوا ولېږي دای نه دی مصرف کړي نو دوی باید لری شي سلب صلاحیت شي او نور خوي با درک با فهم او پر دین وطن ولس مین خلک راشي کچیرته د هدف دانو نو بیا دی ولې ورلېګل نه بده لېګل کله چې دا کار وکړو نو بیا په صراحت سره غیر قانوني کار دی. بل مسله چې د کابینې نه غیر د قضا سره دی کوي قاضی القضات ورته بیچاره په دوه پخو ولاړ وی دی ورته فرمان ورکړي چې دا قاضی لري کده دا راوله دا خود قضایي قوی استقلالیت د فرار دی راوله لازم دې یو شو خپل کمزوري باندې مترف کو قانون قاضی القضات ته یعنی صلاحیتونه ورکړي قوت ورکړي یو مستقل قوی مشر نو کاغه په دوه پخو باندې ودریږي رئیس جمهور ته او فرمان اخلي نو دا د رئیس جمهور ګناشله کده خپل ګناشله د دو ګناه خو شوا خو د خزان د درې واړو قواو مشر غني خبره ده چې ک قاضی القضات د قانون په اساس راغلی وګوري د جناب استاد او خاغلی هورمن ناستي قاضی القضات یا د ستر محکمې قاضیان چې ټاکل کیږي قضایي انسلاک غوي ته د قانون په اساس ضرور دی. تاسو د اوسنی قاضی القضات پخوانی قضایي انسلاک یا په قضایي ادارو کې د تجربه ماته وخې په زربین باندې نه لیدل کیږي هیڅ قضایي تجربه نه لري او نه پخوا قضایي انسلاک درلود نو ځکه به دغه سي ضعیفه اعمال تر سره کوي ځکه چې د هغه د احسان پوروړې ده د دې ترڅنګ د بلخ د ولایت د سرپرست سره د مذاکرات په مسایلو باندې کله چې د یو ملک ولسمشر دومره ښکته راشي او ټول قوانين در ټوله نه والیم نه د یو سرپرست سره چې د ولایت سرپرست دی او عارضی نزد دی
یو خدا چې هغه لري کولای نشي په دې څو کالو کې چې دی راغې، بیا د سرپرست سره د مذاکرات کوي او هغه بیا مسایل افشا کوي چې ماته د لومړی مرسیالۍ وړاندې شوو د هم د اساسي قانون او د افغانستان سیاسي کمزوري خود د بیل پاس دی په وړاندې سیاسي مصلحتونه او سیاسي تور د چې دغه قانون زبه کوي او دغه قانون متاسفانه مجروح کوي. جناب استاد، بحثی که تالو صورت گرفت موارد بسیار زیاد و متعددی، یعنی عملا قانون اساسی در حالت اجرا قرار ندارم. یک نظامی که اصل اساس دموکراسی بر قانون اساسی استوار است، یک دموکراسی هر نظام بدون قانون معنایی نداره. حالا تعریف ما از این نظام چیست؟ نظامی که در اونجا قانون وجود نداره، آیا یک وضعیت استبدادی است؟ در یک حالت استبدادی ما قرار داریم که یک فرد تصمیم میگیره و یا چگونه است؟ بدون شک وقتی که با حاکمیت قانون اعتنا نشد، با موردی که پیشتر فکر میکنم قسمان اشاره شد، اراده حاکمیت قانون پیش ارباب اقتدار وجود نداشته باشه، اخلاق قانونی پیش ارباب اقتدار وجود نداشته باشه، به شکل طبیعی جامعه میره به طرف بحران حاکمیت قانون. ما عملا با بحران حاکمیت قانون مواجه هستیم. چرا مواجه هستیم؟ مداخله خارجی است، مداخله شبکه های استخباراتی است، مداخله معلوم الحال دستگاه به نام دیپلماتیک یا سفارتخانه های دول متحابه. بله. در تمام معنا در همه ابعاد نظام ما قابل چیست، در کلمس است. نظام در مجموع نظام فراق قانونی است، یعنی به این معنا در مجموع نظام فراق قانونی است، به این معنا که حکومت وحدت ملی یک نسخه است که از جیب باراک اوباما برآمده و توسط جان کری در کشورهای گویا معروض به بحران این تطبیق شده و در افغانستان هم به عنوان یک نسخه، به عنوان یک لابراتوار در اینجا آورده چی شده، در منصه تطبیق قرار گرفته و عملا هم به شکست مواجه شده. پارلمان و ولسی جرگه با این وضعیت بسیار اسف انگیز و مضحکه تبدیل شده که سال ششم است و با تمام وقاحت از زبان بعض از وکلای نامشروع میشنویم که تا انتخابات نشه ما وکیل هستیم، ممکن 10 سال انتخابات نشه یا میگه ما وکیل هستیم. قوی قضایی متاسفانه وضعیتش از هر دو قوی دیگه بدتر است که ما شاهد هستیم. کلش بر میگرده، پیشترم اشاره کردم که عدم احترام خارجی ها با حاکمیت ملی افغانستان است. خارجی ها ارباب اقتدار از 16 سال گذشته به این طرف برای نقض حاکمیت قانون تحریض و تشویق و معد کردن. هر کس که قانون زیر پا کرد او را تشویق کردن، گفتن امی درست است. اگر خارجی ها اجازه میدادن که در افغانستان حاکمیت قانون مسجل شود، این به ضررشون بود. نقطه که کم در رسانه عنوان میشه، چرا؟ حاکمیت قانون به شکل طبیعی منفعت ملت برآورده میساخت و بالادستی قانون چی میکرد؟ و آزادی و استقلال تثبیت میکرد. یک بخش قابل ملاحظه از قانون اساسی افغانستان فصل دوم از ماده اشتباه نکنم 22-59 فصل حقوق و آزادی اساسی شهرونده است. اتحادیه حقوق دانا تحقیقاتی که باوجود آورد، به عمل آورد که من خوشبختانه یا بدبختانه از بشستم، 92 ماده قانون اساسی افغانستان از جمله 162 ماده عملا از بد و تاسیسش تا امروز توسط ارباب اقتدار، چی در زمان آقای کرزی و چی در زمان آقای غنی و عبدالله، نقض شده با چی بگم، با صراحت غیر قابل انکار. پس این وضعیت که حاکم است، بله، تعریفی که از این نظام باید ما داشته باشیم، یک نظام دموکراتیک است، یک نقطه چی نما بیشتر گفتم ما نظام فراق قانون هستیم. ولی یک چیز یادتان باشم، اگر من با جای غنی می بودم و اگر شما می بودین، اگر این دو جوان هم می بود و خود نمی آمدن، تو نمی گفتن که در افغانستان بالادستی قانون وجود نداره، حاکمیت قانون وجود نداره، قانون اساسی توسط ما معاونین وزراست عرصه قوه چی میشه، نقص میشه و ارباب ببخشید جامعه بین‌المللی هم که بیشتر از ما وضعیت هم میفهمه که آقای غنی ایگپار از این ناچاری میگه به سبب رعایت مساله
ملی افغانستان میگه که اگر بگه که دیگه قانون حاکم نیست، باز دنیا میگه ما دیگه به کشور کجا قانون حاکم نیست، ما به این نظام چطور کمک کنیم؟ یا با پارلمان های خودی کشورهایی که تمیل کننده و دونر هستن چطور قناعت بتن که ما این کمک ها رو به حکومت غیر قانونی میتیم؟ بنان این ناچار است که بگه که ما چی هستم، کارهای ما بر مبنای قانون است و با بالادستی قانون ما احترام و اعتنا داریم. ما با استفاده از تریبیون تلویزیون کابل نیوز میخواهیم با آقای غنی بگویم و به تبع با آقای عبدالله، بزرگترین چالش و چالشی که حاکمیت حکومت وحدت ملی را یا وجاهت و پرستیج حکومت وحدت ملی را تهدید میکنه، موضوع اتهام معاون اول رئیس جمهور است. و اگر در این آزمون آقای غنی شکست خورد، این یک افتضاح نه تنها برای خودش بلکه برای حاکمیت قانون در افغانستان است. بنابراین من فکر میکنم برای حفظ وجاهت و پرستیج باقی مانده خود، آقایان غنی و عبدالله و خاصا آقای غنی بدون هیچ گونه ملحوظه و بدون اینکه تهدید شود تخفیف شود، باید بره با از نهادهای راست از قانون در چوکات قانون اساسی چیزی که حکم قانون است در چوکات قانون اساسی افغانستان شجاعانه حمایت کنه، ولو به قیمت سرش، ولو به قیمت بلا و کودتا که ما میشنم. حالا ببینیم در صفحات چی فیسبوک به شکل بسیار وقیحانه از تجزیه افغانستان چی میشه نام گرفته میشه. از برای خدا به شکل بسیار بیشرمانه بعض عناصر منوال مزدور جنایتکار در تجزیه افغانستان عملا تبلیغات میکنن. نه چرا بترسیم از تجزیه؟ یعنی یک کسی جنایت میکنه و باید پرسان نکنیم به خاطر از که افغانستان ترجمه شد؟ خب آیا افغانستان خصیف است؟ من میره گفتم کسایی که خواب تجزیه افغانستان ایده خصوصا کمونستای جنایتکار بدانند که خوابشان خواب شیطانی است و هرگز در افغانستان چی نمیشه، تعبیر نمیشه، به هر قیمت باید به حقیقت مبدل نمیشه. امتحان است. آقای غنی در برابر چالش بزرگ باید عکس العمل مسئولانه نشان بده. ملت ما، جامعه حقوقدانان افغانستان و کسایی که با حاکمیت قانون و با فرهنگ حاکمیت قانون باور دارند، از آقای غنی همی توقع را داره که به این قضیه به دور از اعمال نفوذ خارجی ها، شبکه های استخباراتی قاطعانه و شجاعانه عمل کنه. خدا کنه. دیر دیر زیاده من کورم بدن سلامت سی گران لیدون کو تاسون هم منان اکتروس پوری منگ سر وی راتلون که بحث پوریم. خدا سپارو. الله ممالش.